Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد دير محترم أو عزة مندو مشرانو همزولو أو كشران رونو زمونگ دین منتد خپل جون پا بارکی واضح راہنمائی و ہدایات را کری دی زمونگ پا دی جون کی دیسی سا یو اڑخ نشتے چک پا کم اڑخ کی دا اسلام راہنمائی نئی دا خصوصیت دا اسلام دے و دا اللہ دا دین دے چی دیتا پا حقیقی معنو کی دین ویلے کی گی دا دنیا چی سمرا نور نظامو ندی نو داغی دا انسان دا مال و دولت و دا خوراک ساک نو بغیر دا بلسس رئیس تعلق نشتے چی سمرم دا گوری نو بس دا انسان معاش دے کم چی دا ساروی پیش نظری پا زنگل کی دا ساروی مخیطا چی کم غم پروتی نو آگا غم بل نہیں سوا دا دینا چی دا خوراک دا کم زینو کی او بیا ودشی چرتا آرام ہوکی دا سنگ ہوکی نو پا دی بانی ساروی دیر خب ہوئی گی چی خوراک میں چرتا دے تا سو گورے کنی زناور خپل خکار چکی اگی تا معلومی خوراک چرتا دے زما غذا چرتا دا یو غوائی دا کور دا تا پرانی زی من چی چا تا دیر قمقل وائیو نو غوائی و تا وائیو دا قمقل سارویم چی تا دا کور نا پرانی زی نو دا تا پتی واخ چرت دی گایا چرت دا شنکے چرت دی اوب چرت دی دی زنگل کی زناور چی سمر دی کن
چترال کې په دې غرونو کې مارخور یو مشهور زناور دی د دې سیل چې خلک زی چې مارخور وی دی نو دا په غرونو کې لری لری او په داسې وچو غرونو کې او په ګټو کې ګرځي چې تصور هم نشي کولی یعنې ما پخپله په دوربین کې چې ورته کتلي زه ورته حیران یم دغه دی راغورځېږي په داسې غرونو کې او په کمرو کې او په چټانونو کې لوګ اوچت اوچت لرې لرې لیکن هغه ته هم دا پته ده چې زما اوبه چرته دي نو پټ پټ را رواني لاندې سیند ته راکوزېږي خوړ ته د اوبو څکلو دپاره دا هغه ته پته ده دلته اوبه دي او د خطراتو نه هم خبر دی چې دې ځای کې انسانان راځي خلک راځي او کله کله پټ پټ خلک ښکار هم کوي پابندۍ باوجود نو هغه ته خپلې پټې لارې معلومې دي چې په کومه لار به راځم او بیا چې اوبه وڅکي واپس به چرته ځم دا هغې ته پته ده معلوم یې وته نو په دې باندې چې زما خوراک څه دی څښاک څه دی او زما د اوسېدو ځای چرته دی چې زه هلته په آرام باندې شپه تېره کړمه ورځ تېره کړمه نو په دې خو څاروی هم پوهېږي دا خو یو ځناور هم د ځنګل ځناور هم په دې پوهېږي کم کم څه خوراک پکار دي نو د هغې د ښکار چل هم هغې زده کړی دی ولورځي زمري ته دا پته وي چې زه خپل ښکار ونیسم نو په کنټرول کې به مې څنګه راځي نو هغې کلک د مرۍ نه نیسي او په مرۍ ورته زور کړي تر هغې پورې خوراک نه شروع کوي چې څو پورې هغه ته یقین نه وي راغلی د ده سا وختو دی اوس مړ شو دا یو دین اسلام دی چې د خوراک څښاک او د معاش مسله په دې کې یوه مسله ده ټول ژوند د انسان چې څومره دی په هغې کې راهنمایي کوي او طریقې د ژوند چې څومره ستا دي که نه د ګاونډیانو سره تعلق به دې څنګه وي د خپلو وروڼو سره به څنګه وي د ښځې سره او د بچو سره به څنګه وي د خاوند سره به څنګه وي د پلار او د مور سره به څنګه وي د بچو سره به څنګه وي د عام انسانانو سره به څنګه وي د ځناورو سره به دې تعلق څنګه وي د عام مخلوق سره د دې ځمکې سره او د باغونو سره او د میوو سره دا چې څومره سري که نه اوبه دي سمندر بهیږي لیکن احکام ورکړي دي د اوبو په استعمال کې به عادت د اوبو جوړ کا د استعمال چې لږې استعمال کا اوبه په احتیاط استعمال کا د ضرورت مطابق استعمال کا تر دې پورې وفرمایل چې ته په د اوبو په استعمال کې باقاعده احتیاط وکړه او د ضرورت مطابق استعمال کا اگر کته ولو كنت علی شاطئ نهر جار د یو بیدونکي نهر په غاړه ناستې او اوبه استعمال نو هم په احتیاط استعمال کړه تا چې څومره استعمال کړې حساب به پرې ورکې څومره اوبه چې تا استعمال دا مو ډېرې دي څومره چې ډېرې دي ته دې په خپل د خپل ضرورت مطابق او د یو حساب مطابق استعمال کا اسې د اوبو خبر راغله د اوبو په حیات آباد کې هم د اوبو بحران پیدا کېدو والی دی په پېښور کې د اوبو بحران دی و چې د دې وجه د خلکو بې ځایه استعمال دی د اوبو چې مسلسل د ځمکې د اوبه راوځي ټوبل هم روان دی او کوی هم روان دی او د ټول مکمل او استعمال وران شروع دی بې احتیاطي شروع ده د دې غلط استعمال په نتیجه کې یو څو کاله پس کېدای شي ماهرینو د پېښور اوبه هم ښکته لاړې د حیات آباد اوبه هم ښکته لاړې چې کوم نارمل رینج باندې اوبه دي هغلته اوس اوبه نشته نو بحران به پیدا کیږي لیکن په احتیاط استعمال کې د ضرورت مطابق استعمال کې څومره چې انسانان الله پیدا کړي د دوی لپاره رزق د اوبو بندوبست هم الله کړی دی اقتصاد پی استهلاک المیاه یعنی د اوبو په استعمال کې میانه روي
دا د اسلام تعلیم دی باقاعده د حفظان صحت اصول اسلام خودلی دی او که په دغه اصولو باندې کلک عمل وشي پابندی وشي نو کیدای شي ستا د ویکسینیشن ته دی نور دا چې کوم احتیاطي تدابیر دي دا تا چې جوړ کړي دي دې ته حاجت هم را نشي چې کله بیماری خوره نشي نو ظاهره خبره ده بیماری نه ده خوره شوې نو موږ ته ضرورت نشته د علاج کولو د هغې لیکن د بیمارۍ نه مخکې احتیاطي تدابیر وښودل د بیمارو نه بچ شئ او دا زمون بی احتیاطی چې دا غی په نتیجه کې بیماری خوریږي دا ټایفاید بیماری دا غی ویکسینیشن شروع ده کنه مون ټول لگول پکارم دی د بیمارو نه د بچاو چې کوم حکومتي تدابیر او میډیکل ساينس کوم سوی ام دغه تعلیمات خو اسلام د مخکې نه مترا کړی دی دا چې تا تار گمه راشی او تا ته ټوخی راشي دا حکم دی که نه خدای ته لاس ونیسه او که سم وخت کې داسې مجبوري چې لاس نشي نیوی نو دا مټ ونیسه داسې خوله بنده کړه نو که تا سره ټیشو پیپر در سره دی او کپڑه در سره دی ودي نیوه لیکن دا اثرات بار لړ دا خو د اسلام تعلیم دی په کولاو ځمکه باندې د لاړو د توکلو حکم د اسلام کړه نه بکوي دا چې کوم د ټی بی بیماری خوریږي ډاکټران وایي مریض ته به لاړې نه توکې کولاو ځمکه باندې به لاړې نه توکې ځکه هغې وجه څه ده کیدای شي تا لاړې توکړې په دغه ټیم کې څوک خواته ولاړ دی هم په دغه سیکنډ کې دن نه د نغسا واغسته نو دا جراثیم چې د دې عمر یو سیکنډ دوه دی دا چې تا خولې ته لاس ونیو کپڑا دی ونیو دا جراثیم ختم شو بس مړه د دې یو څو سیکنډ عمر دی لیکن تا دا احتیاط ونه کړ لاړې دې توکړې او دغلته یو کس سا واغسته جراثیم منتقل شو هغه د ټیوبر کلوسس مریض شو پته به ورته کال دوه کاله پس پنځه کاله پس چرته لګي چې ښه نقصان به شوی او بیا به هغه جوړیږي نه یا که جوړیږي هم نو ظاهر د ټی بی بیمار پوره یو لویه مسله ای الله دې موږ ته وساتي دا د ډاکټرانو هدایات دي د ټی بی بیمار به په کولاو ځمکه باندې لاړې نه توکي لیکن الله تبارک وتعالی خو پیغمبر موږ ته رالیږلی دی هغه پیغمبر تعلیم را کړی دی هیڅ څوک به په کولاو ځمکه لاړې نه توکي د خلکو مخکې د لاړې توکل اسم انسانانو په معاشره کې هم دا بد ګڼلی کیږي څوک کولاو ټوخیږي موږ بد ګڼو څوک پرنجے کوي او ارګمې کوي او خوله نه بندوي تاسو خیلی زموږ فطرت دی زموږ طبیعت دی موږ دا بد ګڼو او سړی بد هم ښکاري نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل تاسو چې کله ارګمې کوئ نو دا خوله ډېره وران ورانه شي پکې ته نه پوهېږي چې ستا د خولې شکل څه جوړ شوی ته خو یې نه نی شیطان در پورې خاندي ته د ته د خولې ته وګوره دا پټه کوي او د دې سره نورې خبرې د بیمارو د جراثیمو خورېدل هم بند شي نو دا د اسلام تعلیم دی یوه خبره راته کړې ده ما نن آیت لوستی دی یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله اے مؤمنانو د الله تقوا اختیار کوي وقولوا قولا سديدا وقولوا قولا سديدا او خبره کوي نو ټیک خبره کوي ټیک خبره کوي دا ټیک خبره څه شی ده چې وایي رښتیا وایي دروغ مو وایي ځکه دروغ چې دی وی د دې یو دروغ د ټیک ثابتولو دپاره او د رښتیا ثابتولو دپاره بس څومره ستړی تیره چې سل دروغ نورم وې کنه او چې سل رښتیا مو وې
د دې دروغ درشتیا کولو د پاره نه شي رشتیا کوله نو خلک وایي کنه یو دروغ د پاره بسل دروغ نور وې او یاد بهم ساتي هر خبره به یاد هم ساتي چې هغه مې کوم دروغ ویلی وو هغه بلته مې کوم دروغ ویلی وو بلته مې کوم دروغ ویلی وو د انټیلیجنس ادارې چې کله تحقیق کوي کنه نو کله کله چې مونږ تنګ شو یو هم راشي دادا پلانې سیزونه تپوسونه کوي بل هم راشي بل هم راشي لیکن دا د انټیلیجنس ادارو یو ضرورت هم دی ستانه چې بیان اخلي نو یو ځل درنه یو کس بیان واغسته بل ځل بل راغی درنه واغسته بل ځل بل راغی دا څه شی دی چې ته رښتیا وایې که دروغ وایې دې خبره کې که ته دروغجنې نو ستا بیان به بدلیږي رابدلیږي او که ته رښتینې نو رښتیا نه بدلیږي چې سړی حق خبره کوي ٹھیک خبره کوي نو ستا تبعیث مشکل نه پیدا کیږي همیشه به ته سرخروی الله هم دغه فرمایي که ٹھیک خبره هم وکړه که نه صحیح خبره یصلح لکم اعمالکم یصلح لکم اعمالکم ستاسو عملونه به ٹھیک کی ستاسو کارونه به درست کی الله ستاسو حالت به ٹھیک کی ته مشکل به درته ناراضي په هر لار چې روانې په هر ځای کې چې او ټیک خبره کې رښتیا خبره کې غلط بیانی نه کې دروغ نه وې فراډ دوکي دون سودان دلی تا ته هیڅ مشکل ناراضي ځکه دا ستا حالت چې ته په رښتیا ولاړې دا د یو فطري نظام مطابق دی د فطرت مطابق روانې نو چې د فطرت مطابق روانې همیشه به ټیک روانې هیڅ مشکل بدت ناراضی رشتیا وایا کامیاب بے ہس زے کتا تس پیچیدگی ناراضی او چ دروغ دی وی ٹھیک خبر دی نہ کولا غلط خبر وا نو دا غلط خبر بنیاد نہیں دا دروغ دا خبر بنیاد نہیں نو پہ ہر زے کی با مشکلاتی او بل اللہ فرمائی بل خبر ٹھیک خبر کوئی حق خبر کوئی یصلح لکم اعمالکم ويغفر لكم ذنوبكم د دې ټیک خبره او د رښتیا ویلو په بدل کې د دې په عوض کې به الله ستاسو ګناهونه هم تاسو ته معاف کوي نو خبره صحیح کا خبره ټیک کا تاسو عدالت کې خیالي وکیلان کیس واخلي نو زموږ وکیلان هر کیس اخلي هغه قوم تر هغې پورې ترقی نشي کولی چې پاغي کې د غلطو مددګاران موجودي د ګناهونو د نافرمانو د ظلم مددګاران موجودي کنه هغه قوم چرته هم ترقی نشي کولای یعنی خلک د ظالم په مدد کې کلم کله لګیا دي ځان ستړی کوي او پیسې مخلي به کاروبار جوړ شوی دی چې د ظالم مدد به کوو که دا رویه ختمه شوه زموږ د معاشرې نه او هر وکیل یوازې وکیل نه ډیر وکالتونه مونږ د وکیلانو نه بغیر کوو دا ضروري ده چې شاید وکیل دی نو ډېرې دروغ وي یاره دروغ ملګرتیا کې یې کیس اخیستی دی په ډېر شی معاملاتو کې عام انسانان په دې کې مونږ د غلط سړي د ظالم ملګرتیا کوو ځکه زما پلار دی یا متره دی یا مې ورور دی ماما دی برادری والا دی رشتہ دار دے قوم والا دے آسی ملگرے دے کم دے تنظیم و دے جماعت ملگرے دے زما نزو والا غلط بیانیم کوما دروغم ویما دے بچ کولو کوششم کوم اگر کدا ظالم دے دے معاشری دے ترقی راز دا دے چی یو کس پا حق بانی قائم شی پرشتیا و ادری گی کونو قوامین للہ شهداء بالقسط زه د انصاف علم بردار جوړ شم او پلار مې غلط کار کړی دی نو تو غلط وې ملګرتیا ونه کوم قبیلې والا برادرۍ والا غلط کار کړی که بچی غلط کار کړی که ورور غلط کار کړی دی بس غلط غلط دی زه به ملګری نه یم او وکیل ته کیس لاړ نو فایل سټڈی کو پته ولګېده دا سړی چې مال راغلی دی دا خو ظالم دی
نجد استاپ فایل مهرباني وکدا وخت دا کیس د دې وکالت زن شم کولی پولیس ته پته ولګی دا سړی ظالم دی نو د ظالم مدد پرې خو دو په کومه معاشره کې چې د ظالم مدد پرې خو دی شي نو ظالم ظلم بند کی بیا نو ته پته ده زما سره هیڅوک ملګرتیا نه کوي وکیل زما کیس نالی په تاڼه کې په عدالت کې په هر ځای کې چې کم کم ذمہ دار دے زما سره مدد نہ کئی بایکاٹ کئی نو ظلم بندیگی ظلم ډیر ذکر ہے چې ټول مدد د ظالم روان دے نو ٹھیک خبره کوئی قولو قولا سدیدا الله دې مونږ ته صحیح خبرې کولو د رښتیا ویلو او پر رښتیا د ودرېدو توفیق راکی اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین